السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن دوشنبه د 14 مریز کال د سنبلې د میاشتې 26مه چې د 2024 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې 16 سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. سراج الدین حکانی په افغانستان کې د پیاوړي هوایی ځواک غوښتنه وکړه. د کورنیو چارو وزارت چرسمبالی ښاغلي سراج الدین حکانی د شنبې په ورځ د پوځي قطعاتو د وړتیاو د لوړولو او ښه تجهیز د اړتیا ترڅنګ ټینګار وکړ چې د هیواد هوایی ځواک د افغانستان اصلي ساتونکي دي. ښاغلي حکانی د هوایی ځواک او هوایی دفاع له پوهنتون څخه د پایلوټانو د فراغت په مراسمو کې د وینا پر مهال ویلي، ډېر ژر به اسلامي عمارت نړۍ ته ثابته کړي چې په بېلابېلو برخو کې پر ځان متقي دي. هغې ویلي، زموږ هوایی ځواکونه د وطن اصلي ساتونکي دي. نن که نړۍ موږ د هوایی او ځمکني دفاع پر نه لرلو تورنوي او یا یې وړتیا نه لرو، تاسې په عمل کې ثابته کړه چې نن موږ درې کسان د 3000 کسانو برابر ګڼو او انشاءالله په لنډ وخت کې به پر ځان باسیا شو. د پوځ لوی دریسیز فصیح الدین فطرت هم د فراغت په مراسمو کې وینا وکړه او په ګاونډ هیوادونو کې د افغان پوځي الوتکو پر پریښودو د امریکا پر پریکړې سختې نیوکې وکړې چې د جمهوریت حکومت د سکوت پر مهال یې الوتنې کړې وې. فطرت دا ټینګار هم کړی چې د اسلامي عمارت دروازې د پخواني حکومت د امنیتي ځواکونو پر مخ خلاصې دي. هغه وایي، ځوانانو مو افغانستان خوشی کړ، وتښتېدل او اوس په پردیو هیوادونو کې ژوند کوي. که څه هم دوی هوسا او ډاډه هم وي، خو په هغه هیوادونو کې دین سمون نه خوري. که دوی واقعا مسلمانان وي، د ګناه احساس کوي، نو د اسلامي عمارت غیږه ټولو ته خلاصه ده. دوی باید بیرته هیواد ته راستانه شي. دغه چارواکي خبرداری ورکړ، هغه کسان چې د بهرنیو پر امر د هیواد امنیتي وضعیت خرابوي، د امنیتي او دفاعي ځواکونو له سخت غبرګون سره به مخ شي. فطرت وایي، کوم حکومت چې اوس په افغانستان کې حاکم دی، خپلواک دی او د افغانستان ټوله خاوره کنټرولوي او بشپړ خپلواکي لري، او که څوک وغواړي چې دلته امنیت ګډوډ کړي، که څه هم هغه افغان وي، که څه هم زموږ د بدن برخه وي، موږ به یې مخه ونیسو چې خلک په پوره امن او سوکالۍ کې پاتې شي. په درې پیلوټانو سربیره چې په دې اونۍ کې فارغ شوي، نور 160 کسان د هوایی ځواک پوهنتون ته استخدام شوي. دوی به د فراغت لپاره 4 کاله زده کړې وکړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د اکتوبر 11 پښتون قومي عدالت جرګې لپاره د بلنو په دوام د مقبوضه افغانستان د کوهاټ ولسوالۍ په ادمخیل دره کې ځایي ولسي او سیاسي مشرانو، وکیلانو، اغیزناکو څیرو او د هر مسلک د اتحادیو مسؤلینو ته په جرګه کې د ګډون بلنې ورکړې. منظور پښتین زیاته کړې ده چې د دې سیمې خلکو یې هم په ورین تندي بلنې ومنلې او جرګه کې د هر ډول ترسره کیدونکو پریکړو د ملاتړ ډاډ ورکړ. د شهید سردار محمد داود خان لخوا ډیزاین شوی د شهی کانال پروژه چې په جمهوری دولت کې تر 1400 کال پورې 15% چارې ترسره شوي وې، د یکشنبه په ورځې د پاتې چارو د بیا پیل پرانیسته وشوه. د اسلامي عمارت د اوبو او برېښنا وزارت له لورې په همدې مناسبت لغمان ولایت کې ځانګړي مراسم نیول شوي ول، او د اسلامي عمارت مسؤلینو په وینا چې د لومړي فاز د جوړولو چارې پیلېږي. 70 کیلومتره اوږد شهي کانال په الینګار ولسوالۍ کې له الینګار سیند څخه د مرکز مهترلام تر بابا صاحب دښتې پورې د اوبو رسولو پروژه ده چې چارې به یې په څو فازونو کې بشپړې شي او له تکمیلېدو سره به یې له 20-25 زره هکتار ځمکه خړوب شي. د اسلامي عمارت د کورنیو چارو وزارت مرستیال مولوي محمد نبی عمری وایي، افغانستان په امن هیواد بدل شوی
او هیڅ ډول سازمان شوي جرمونه او د امنیت ضد داسې ډله نشته چې نورو هیوادونو ته ترې خطر وي. عمری یادې څرګندونې په داسې حال کې کوي چې دوه ورځې وړاندې په دی ګوندي ولایت کې د داعش وسلوالو له لورې 14 تنه وژل شوي او 6 نور ټپیان شوي دي. د اسلامي امارت کورنیو چارو وزارت وایي محمد نبی عمری په چین کې د امنیتي همکاریو نړیوال کانفرانس کې د وینا پر مهال د افغانستان امنیتي وضعیت ښه بللی او هیوادونو ته یې ډاډ ورکړی چې داسې هیڅ امنیت زه ډله نشته چې هغوی ته ترې ګواښ پیښ شي. نوموړي ویلي چې حکومت د امنیت ضد ډلو سره کلکه مبارزه کوي او هغوی ته یې ډاډ ورکړی چې له افغانستان څخه به ورته هیڅ ډول ګواښ متوجه نه وي. که څه هم اسلامي امارت چارواکي په پرله پسې ډول ادعا کوي چې دا هی ډله افغانستان کې له منځه وړي، خو له دې سره هم وخت ناوخته د هغه ډلې د بریدونو خبرونه خپریږي. له بلې خوا د افغانستان ګاونډي هیوادونه اندېښنه ښیي چې د اسلامي امارت تسلط لاندې افغانستان څخه ورته امنیتي ګواښونه متوجه دي او هلته د وسلوالو ډلو د شتون یادونه کوي. خو دا د ګاونډي هیوادونو هغه ادعا ده چې د افغانستان اسلامي امارت حکومت په کلکه رد کړې ده. د یمن وسلوالو ځواکونو د اسرائیلو پلازمینه تل ابیب کې مهم اهداف پر توغندۍ ویشتلي. د یمن وسلوالو ځواکونو خبر ورکړی چې د لومړي ځل لپاره یې د اسرائیلو مرکزي سیمې پر توغندۍ ویشتلي دي. د یمنی پوځ ویان جنرال یحیا ویلي پر اسرائیلو یې داسې توغندۍ توغولي چې 1.5 دقیقو کې 2040 کیلومتره مزل وهلی دی. اسرائیلی ویلي چې دغه بلستیک توغندۍ په یوې شاړه سیمه کې لګېدلی او چا ته پکې زیان نه دی اوښتی. د رویټر خبري اژانس د راپور له مخې اسرائیلو کې نن سهار وختي د اسرائیلو پلازمینې تل ابیب او مرکزي سیمو کې د خبرداري زنګونه وهل شوي وو. په ورته مهال د یمنی پوځ ویان هم همداراز ویلي چې دغه توغندۍ له فلسطینیانو سره د پیوستون په موخه پر اسرائیلو توغولي. له هغه وخت راهیسې چې اسرائیلو پر غزې برید پیل کړی، یمنی ځواکونو وخت ناوخته پر اسرائیلو توغندۍ ورویشتې دي. یحیا وویل لکه څنګه چې موږ د اکتوبر 9 برید لومړی کلیدې ته نږدې کیږو او پر حدید ښار د برید په ځواب کې اسرائیل باید نورو بریدونو ته په تمه اوسي. د یمنی ځواکونو یوه بل چارواکي ویلي چې د 10 توغندیو له ویشتلو وروسته دغه توغندۍ اسرائیلو ته ورسېدلې او په وینا یې دا یې پیل دی. لبنان کې د اسرائیلو لخوا د جګړې پراخولو هڅې او د حزب الله خبرداري. د اسرائیلو او حزب الله ترمنځ ترنګلتیا په منځني ختیځ کې د جګړې د پراخېدو په اړه اندېښنې راپارولې دي. د راپورونو له مخې د اسرائیلو صدراعظم بنیامین نتنیاهو وایي غواړي د غزې څخه تر لبنان پورې د جګړې ساحه وغځوي او له حزب الله سره په پراخه پیمانه جګړه پیل کړي. په عین حال کې د اسرائیلو د دفاع وزیر یو اګلان ته ټینګار وکړ چې دغه رژیم پوځ له لبنان سره د جنگ د زیاتولو لپاره چمتو دی. جګړه شمال لور ته روانه ده او موږ دې موخې ته ډیر نږدې یو چې په جنوب کې پوځي عملیات په بشپړېدو دي، خو عملیات به دوام وکړي ځکه چې دا د سیمې د امنیت او د خپلو خلکو د بیرته ستنېدو لپاره اړینه ده. له بلې خوا حزب الله د اسرائیلو پر شمالي سیمو تر 6 د زیاتو راکټونو او یوې بې پیلوټه الوتکې بریدونه وکړل. په همدې حال کې د لبنان حزب الله د مشر مراسیال نعیم قاسم د اسرائیلو څرګندونو ته غبرګون ښودلی او خبرداری ورکړی چې حزب الله د جګړې د پیلولو نیت نه لري، خو د اسرائیلو د برید په صورت کې ځواب ته چمتو دی.